یو ځل بیا هم سلامونه او مینه قدرمنو لیدونکو او د راډیو اوریدونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به وي. بیا هم یادونه کوم چې د رحمتونو او د برکتونو میاست، د یو بل سره ښېګړه او د یو بل سره لاس نیوی دا ډیر مهم ده. خو که په روژه کې وي او که بغیر روژې وي، موږ مسلمانان یو، عقیده مو په دې ده چې یو بل سره به ښېګړه کوو. نن راسره بیا هم په یو موضوع باندې، داسې موضوع چې هغه اړینه ده او هغه ډیره په افغانستان کې هم شوې ده، چې د اسلام سره د افغانیت سره د کلتور سره په ټکر کې ده، چې هغه درغلي ده او فساد په اداره کې شته، په کورنۍ کې شته، ورور یې د ورور سره کوي. ځکه چې موږ ټول په چوکاټ کې، د اسلامي چوکاټ کې وګورو، موږ ورونه یو، خو زموږ د ورونو کارونه نه کېږي چې لاړ شو هلته یوې ادارې ته، هغه وایي چې روپۍ راوړه چې نوکري درکړم، که نه یې نوکري دې نشته، حق دې نشته، حق هم وخوړل شي او ځان یېم ګناهګار کړ. شتمن خلک به پیسې ورکړي، لوړو ځایونو ته به ورسیږي، خو هغه بیچاره خلک چې دلته یې اتلس کاله په خپل تعلیم لګولی دي، هغه در په در ګرځي. دا یو بېلګه. بله راځم دې ته چې په ادارو کې که هر کار وي، یا که وظیفه وي، یا که یو کار وي، یو مکتوب وي، یو څه وي، یو جواز وي، جوړول وي، هغه په پیسو جوړیږي، په رشوت جوړیږي، په فساد جوړیږي. د دې ترڅنګ موږ وګورو چوکۍ خرڅیږي په دې وطن کې، چوکۍ دولت امانت ده، هغه هم خرڅیږي، دا یې لوی فساد ده. خو راسره پیوستون هوتک صاحب ده، په دې برخه به د ده سره بحث کوو، چې دا یې دلته فعاله ځوان ده او محصل ده لا تر اوسه پورې. د که موږ وګورو د دې ټولنې یو څوک ده، راټولوي یې، ځوان ده، څه کېږي او څه نه کېږي، دا موضوع به د ده سره څېړو. او فرناز یوه خبره به بیا هم یادونه وکړمه، چې دا پسا دومره لاړ تیز چې زمونږ په کورونو باندې اغیزه وکړه. په کورونو کې ورو ورو د ورور یو څه ته غل وي، ګټه ترې کوي، په فساد او درغلۍ باندې ورسره ګډ وي. نو ورځو هوتک صاحب سره په رڼا، ستاسو په اجازه چې د دې سره دغه موضوع به وڅېړو او په همدې موضوع کې به پاتې شو. سلامونه او درنښت سر جانې تاسې ته او د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ اوسي، ښه ورځ، ښه سهار یې پیل کړی وي. ډېر مننه هوتک صاحب، بیا هم سهار په خیر، خوشحاله اوسي. شروع به د دینه وکړو. هوتک صاحب، مکه ګورو زموږ په هیواد کې تر نورو هیوادونو په اداري فساد کې مخکې دی، او هغه مرستې چې موږ کېږي، که موږ د جینیوا کنفرانس یاد کړو چې لومړی شرط یې هم همدا دی، د هغو مرستو چې افغانستان کې باید اداري فساد له منځه لاړ شي او حق حقدار ته باید ورکړ شي. زه راځمه زموږ په هیواد کې ولې اداري فساد، مثلا که موږ دغه اتلس کلن حکومت ته وګورو، تر بل هر وخت اوس اداري فساد ته لا پسې لاره ډېره هواره شوې ده. د اداري فساد اصلي لاملونه څه دي، او ولې زموږ په هیواد کې ورځ تر بلې د دې سربیره چې دته کار وسي باید مخنیوی وسي، لا پرمختګ کوي، لا په حکومت نه دی بریالی سوی چې د دې ریښې له منځه یوسي؟ بلکل، په سر که غواړم د موضوع په معنا او مفهوم باندې یو څه رڼا واچوم. اصلا فساد د ماتولو په معنا باندې د ممکن هغه څه اخلاقي قواعدو سي، حقوقي قواعدو سي، یا هم دیني قواعدو سي، په ټوله کې یعنی ماته پکې مطرح ده. او بیا په هغه پراخه وسیع معنا سره هر ډول انحراف، سوء استفاده د خپلو صلاحیتونو، وظایفو، اختیاراتو څخه د شخصي ګټو د لاسته راوړلو لپاره، هغه ګټې چې په هغې کې ملي مصلحتونه، ملي ګټې، ملي ارزښونه پکې له منځه لاړ شي، زیان ورته ورسیږي. بیا ستاسو د سوال په برخه کې چې کوم عوامل دي چې فساد دومره پراخه شوی ده، د هیواد په ګوټ ګوټ کې نفوس کړی ده. ګورئ، فساد یو علت هم په دې کې کېدلی شي چې په دولتي موسساتو، ادارو کې د استخدام په برخه کې هغه څه دي چې فساد ته لا زمینه برابروي، فساد په هره برخه کې پراخه کولی شي. که چیرته په استخدام په برخه کې، یا هم د مقرری په برخه کې د شایسته سالاری څخه کار واخیستل شي، د ظرفیت څخه کار واخیستل شي، د توانایي څخه کار واخیستل شي، د ضوابطو پر اساس باندې که چیرته مقرریانې ترسره شي، ګمارنې ترسره شي، انشاءالله چې اصلاحات، تغییر او شفافیت او عدالت به رامنځته شي. اما بدبختانه په اوسني حالات کې موږ ګورو چې زموږ ډېری مقرریانې او تعینات په اداراتو کې د روابطو پر اساس باندې ترسره کېږي. قومي، سمتي، حزبي مسایل دي چې په اداراتو کې د همدغه مسایلو پر اساس باندې تعیناتو مقررانې کېږي. یعنی په ټوله کې
فاسد کسان لوټماران چپاولګران بی کیفیت بی ظرفیت اشخاص په دندو باندې ګمارل کیږي وخت کې دوی هغه کسان چې هغه فاسد اوسي ناتوان اوسي بی ظرفیت اوسي د دوی څخه د اصلاحاتو تمه په اداراتو کې د دوی څخه د شفافیت تمه او د عدالت تمه هیڅ باید ونه شي ځکه د عادل او شفاف او اصلاح طلبو اشخاصو په شتون کې اصلاحات رامنځته کېدلی شي شفافیت رامنځته کېدلی شي اما بدبختانه چې دغه اصل ته تر اوسه توجه نه ده شوې په اداراتو کې د ضوابطو پر ځای روابط حاکم شوي دي قومي سمتي مسایل دي چې د استخدام په برخه کې د بل هر وخت نه مهم رول او نقش لري که چیرته په دغه اصل باندې کار وشي روابطو په ضوابط وپالل شي شایسته سالارۍ ته اهمیت ورکړل شي انشاءالله چې اصلاحات او شفافیت به په اداراتو کې په ټوله معنا سره حاکم شي یو برخه زه چیړم او بله برخه فرناس تاسو متوجه اوسیږئ زه راځم ټولنیزو دلته فسادونو ته چې هغه د اسلام په نوم کیږي هغه د خیر په نوم کیږي تاسو به هم لیدلی هوتک صاحب فرناس د خیر دولتي اړخ وچیړي خیر بنسټ جوړیږي هغه راځي یوه ویډیو کوي پلانکی مې د ریړۍ نه یا د مثلا د کراچۍ نه خلاص که موټر مې ورته واخیست پیسې رالیږلي د امریکا نه دي پیسې رالیږلي یو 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 داسې انسان رالیږلي چې هغه په وطن خوږیږي په وطن دردیږي خیره بنسټ ده یا د دې تر څنګ خیره موسسه ده یا انجوز د چار څه ده دلته دا فساد چې کیږي مثلا ویډیو خپره شوله ما ورسولې روپۍ خو بیرته بیا بله ویډیو راځي هغه مستحق کس وایي چې ما ته هیڅ نه دي رسیدلي دا یې په ما کړې دا ویډیو دا دروغ دي او ما ته څه نه دي رسیدلي دا د یو اړخ چې هغه پرې ګوایي شي دلته اسلام ته افغانیت ته زمونږ هغه سپېڅلي دین ته څومره نقصان رسوي دا څه چې مونږ کوو ګورې اصلا فساد په ټولو هیوادونو کې شتون لري د فساد په وړاندې د نړۍ په سطحه باندې ستر زه د دین خبره کوم زه د هیوادونو کې به وي خو هغه به په قانون کې دننه وي خو کله راځي یو دین په ما ودی ګورې فساد اصلا په ټوله معنا سره په اسلامي هیوادونو کې فساد یو ډول ماتونه ده یو ډول قانون شکنی ده هغه که الهي اوسي او یا هم وزي قوانین اوسي یعنی د اخلاقي انساني حقوقي او دینی اصول خلاف پدیده ده چې بدبختانه په اوسني حالاتو کې بیخي سطحه پراخه شوې ده دینی قواعد نقض شوي دي اخلاقي قواعد له منځه تللي دي حقوقي قواعد له منځه تللي دي دا د فساد پر اساس باندې دغه څه سره اوسنۍ ټولنه د بحران سره مخ شوې ده په پایله کې که چیرته دینی قواعد نافذ وګرځي او دوی د فساد څخه ډډه وکړي عدالت به هم رامنځته شي مساوات به هم رامنځته شي حق به پکې حقدار ته وسپاري اما متاسفانه چې په اوسني حالاتو کې د دینی قواعدو یا شرعي احکامو په رڼا کې هم دوی فساد کوي یعنی د دینی احکام د خپلو اهدافو ته د رسیدلو لپاره یو ډول ابزار یو ډول وسیله ګرځي یعنی که چیرته په واقعي ډول باندې دوی واقعا غواړي چې هیوادوالو سره مرسته وکړي او په بیلابیل ډول باندې دوی د بهرني هیوادونو څخه مرستې لاسته راوړي دوی واقعي خلکو ته ورسوي انشاءالله چې ټولنه کې به اصلاحات راشي فقر به له منځه لاړ شي غربت به له منځه لاړ شي یو شی ته بله ډېر وبښئ یو تک صاحب مثلا که چیرته دولت سالم وای په دولت کې دا درغلۍ نه وای په دولت کې دا بدبختانه بویمدارم خوري نه وای آیا دا به ولس داسې شوی وای لکه دا اوس چې ولس هم ګوره جیب دې پرې کوي ګټه درنه کوي جیب موبایل درنه وایي د زرو پوپو ونج کې تا وجنی داسې شیان کوي دا د دولت نه انتقال شو که نه دولت کمزوری ده څه وکړي باید د دولت ګورې اصلا په دې برخه کې د بل هر وخت نه دولت مسؤول ده دولت مسؤول ده چې باید په هره برخه کې شفافه او شفافیت او عدالت ته کار وکړي دولت د فساد سره د مبارزې په برخه کې مسؤل ده هر ډول اداري فساد باید له منځه ویسي په ټولنه کې عدالت مساوات یو پرمختللې ټولنه متوازن انکشاف باید رامنځته کړي دغو مسؤلیتونو ته دولت ژمن نه دی پاتې شوی نو ځکه دغه بدبختي له ځان سره وړي که چیرته دولت په هره برخه کې هر فرد ته په ټولنه کې توجه وکړي هغوی ته امکانات برابر کړي مالي اقتصادي امکانات که چیرته برابر کړي نو دغه فساد مخه تر ډېره ډب کولی شي اما دولت خپلو مسؤلیتونو وظایفو ته رسیدګي نه ده کړې چې دغه ناخوالې په ټولنه کې رامنځته کړي یعنی تاوتریخوالی ډول ډول ناروغیانې ناامني فقر دا هغه څه دي چې
د فساد پورې تړلي مسایل دي. که چېرته فساد په دولتي اداراتو کې ونیسي، دولت هغه خدمات چې دولت پرې مسؤلیت لري، دولت مکلف ده، که چېرته په واقعي ډول باندې د اصلاحاتو په رڼا کې رسیدګي وکړي، نو فساد به د ټولنې او د دولت نه هم له منځه لاړ شي. په اوسني حالاتو کې موږ ګورو چې دولت په عامه خدماتو په وړاندې کولو کې مسؤول ده، اما په عامه خدماتو کې فساد خپل اوج ته رسېدلی ده. ګورې په نظامي برخه کې فساد لرو، په اقتصادي برخه کې فساد لرو، په صحي برخه کې، په تعلیمي برخه کې. وختې چې په دغه برخو کې فساد رامنځته شي، نو طبعا د ټولنې وګړي هم کوشش د دې کوي چې باید فساد ته زمینه مساعده کړي او فساد ته لاس واچوي. زمونږ د عسکر معاش نه ورکول کېږي، هغه عسکر چې هغه د هېواد څخه دفاع کوي، د سر په بدله باندې دفاع کوي، اما معاش بل شخص خوړي، بل شخص جیب ته ځي، د هغه اولادونه د خاصو امکاناتو څخه پرې برخمن دي، اما د هغه عادي سرباز، بیچاره سرباز چې هغه د وطن څخه دفاع کوي، د هغه معاش نه ورکول کېږي. حتی هغه د ژوند هغه اساسي نیاز یې ورته نه پوره کېږي، چې خوراک، د پوشاک، د په تعلیمي برخه کې ګوري. په اوسني حالاتو کې افغانستان په تعلیمي مرکزونو کې د استادانو د کمبود سره مخ ده. دا خپله د فساد یو بیلګه ګڼلی شو. درسي مواد نشته، شاګردان نشي کولی چې په ښه شکل سره تعلیم او زده کړو ته د دوی لپاره زمینه سازي نه ده شوې. یعنی په ټوله کې بیا په صحي برخې ته که لاړ شو، په صحي برخه کې په دولتي روغتونونو کې نه ظرفیت شته، نه کیفیت شته، نه معیار شته. دا هغه څه دي چې فساد سره تړلي موضوعات دي. که چېرته فساد ونه اوسي او دولت عامه خدمات په ښه شکل سره، چې په کوم ډول دی مسؤول ده، مکلفیت لري، د قانون اساسي د اړخ نه، د قانون د رڼا نه، دولت په اوسني حالاتو کې په قانون ډېر ټینګار کوي، اما خپل یې نقص کړی ده. په اوسني حالاتو کې ټولې مادې دولت نقص کړي دي، اما په اوسني حالاتو کې دا هغه څه دي چې دولت په د عامه خدماتو په رسولو کې پاتې راغلی، نو ځکه ټولنه د بحران او بدبختۍ سره مخ شوې. ډېره زیاته مننه هوتک صاحب. هوتک صاحب، راځو دې ته، د حکومت یا د چارواکو د ضعف نقطه څه ده چې لا نه دي بریالي سوي چې اداري فساد له منځه یوسي او لا اداري فساد د پرمختګ په حال کې دی؟ ګوري، که چیرته د فساد د له منځه وړلو لپاره مستحکمه اراده واوسي، په هر کار کې، په هر حرکت کې که چیرته مستحکمه اراده هوډ واوسي، هغه کامیابۍ ته رسېدي، د کامیابۍ تر سرحده رسېدلی شي. اما بدبختانه په اوسني حالات کې موږ ګورو چې اوسنی نظام مستحکمه اراده، قوي اراده د فساد سره د مبارزې په برخه کې، د فساد د مخنیوي په برخه کې نه لري. مستحکمه اراده سیاسي، یعنی د هغو چارواکو، د رئیس جمهور نه، د معاونینو نه، د وزیرانو، یعنی هغه 8 مقامونه دي چې فساد سره د مبارزې په برخه کې مسؤل دي. که چیرته دوی واقعا غواړي فساد له منځه یوسي، دوی باید لومړی د ځان په وړاندې د فساد سره مبارزه وکړي، باید دوی خپله د فساد څخه ډډه وکړي، د فساد په برخه کې دوی خپله لاسرسی ونه لري. بیا هغه کړۍ چې دوی په فساد کې دخیلي دي، غواړي په نظام کې فساد رامنځته کړي، دوی مخه باید ونیول شي. یعنی په ټوله کې که چیرته موجوده حکومت یا نظام د فساد د له منځه وړلو لپاره مستحکمه هوډ اراده ولري، نو وبه کولی شي فساد مخه به ډب کړي او د فساد مخه به تر یو حده ونیول شي. او په بله برخه کې د فساد عاملین باید عملا مجازات شي. ګوري، اوس موږ په قانون اساسي کې یو اصل لرو چې د مساوات او د برابرۍ اصل د قانون په وړاندې، د تبعیض او د امتیاز منع ده. اما په اوسني حالاتو کې کله چې په دولتي اداراتو کې لوړ پوړي چارواکي، بلند رتبه حاکم دوی فساد کوي، هغوی نه مجازات کېږي. حال دا چې هغوی په هغه سطحه باندې فساد کوي چې د ټولنې یا د یو هېواد د اکثریتو وګړو باندې دوی اغیزه لري دغه فساد، اما دوی نه مجازات کېږي. او کله چې یو اجیر، یو بیچاره شخص چې فساد کوي، په ډېره کمه سطحه باندې هغه مجازات کېږي. یعنی که چېرته عدلیه او قضایي ارګانونه هغه اشخاص چې هغه په فساد کې ښکیل دي عملاً مجازات کړي، په یو برخه کې به دوی هم سالم اشخاص جوړ شي، او په بله برخه کې هغه لاندې کړي چې هغه په فساد کې ښکیلي دي، د هغوی لپاره به هم یو ډول عبرت او پند وګرځي. او ته څه ګورې چې دغه زورواکي یا دغه دولتي غټ خلک چې دي، دوی نه څارنوالي ته معرفي کېږي یا نه نیول کېږي؟ لامل یې څه شی ده؟ دا خو ټول دولت ده، همدا خلک هم په دولت کې دي، څارنوالم، یا مثلا که مخکې موږ وګورو لویه څارنوالۍ وګورو، هغه هم د دولت ده. دوی ولې په یو بل باندې زور نه رسېږي، یا یو بل پکې مبتلا دي ټول په دې کې؟ ګورې، په یو وخت کې خو یې ټول مبتلا ګڼم تر یو حده پورې، اما ځینې لوړ پوړي چارواکي موږ لرو چې هغه د بهرنیو هیوادونو سره لاس لري، هغوی خارجي کړی دوی په فساد کې ښکیلي دي، نو همدغه برخې ته راڅرخي چې دوی نشي کولی، یا یو نهاد نشي کولی بل نهاد هغه کې خپل قانون پلي کړي، یا مثلا عدلي او قضایي ارګانونه نشي کولی چې په اجرایه قوې باندې مثلا خپل قانون تطبیق کړي.
نو په دغه برخه کې کچیرته عدلی او قضایي ورګانونه په مستقل ډول باندې په بیطرفانه شکل باندې دوی نه د یو هیواد پورې نه په داخل کې د نورو نهادونو سره دغه ډول اړیکې چې دوی مثلا قانون پکې نقص کېږي، عدالت پکې نه تامینېږي د فساد په برخه کې، نو انشاءالله چې فساد به له منځه لاړ شي او هغه کړۍ چې فساد کې لاس لري هغوی به مجازات کېږي او د فساد څخه به لاس. اما بدبختانه چې اوس دغه اصل نه دی تضمین شوی د عدلي او قضایي ارګانونو سره، په اوسني حالات کې موږ ګورو ډېرې یعنې له حد نه زیاتې دوسیې دي دوی سره، اما رسیدګي ورسره نشي کولی. یا یو ډول تاثیرات او فشارونه دي په داخل د نظام کې د لوړپوړو چارواکو د خوانه، یو برخه یې په دې هم راڅرخي چې خپله عدلي او قضایي ارګانونه تر ډېره په فساد کې دخیل دي. که چېرته دوی په مستقلانه ډول باندې غیر وابسته شکل باندې دوی خپل وظایفو ته رسیدګي وکړي، هغه مسؤلیت چې دوی د قانون په رڼا کې به ترسره کړي، په هر حالات کې قانون تدابیر شي، قانون د اصلاح دپاره، د خیر دپاره، د نظم دپاره، د عدالت دپاره رامنځته شوی دی، انشاءالله چې فساد به له منځه لاړ شي. راځه هوتک صاحب، دوی ته فساد ورکوونکی ګناهګار دی، فساد ته لاره هواره کړې ده که فساد اخیستونکی؟ دواړه، هم فساد اخیستونکی ګناهګار ده او هم فساد ورکوونکی ګناهګار ده. که چېرته یو شخص په دې باندې پوهېږي چې زه دغه کار په ده باندې د نامشروع لارې نه کوم او ته دغه نامشروع لارې نه دغه کار ته زړه ښه کوې، دا هم یو ګناه ده. او هغه شخص چې دغه نامشروع کار د یو څو مادیاتو په بدل کې کوي، دا هم ګناه ده. یعنې شرعي خبره هم دغه ده چې فساد اخیستونکی او فساد ورکوونکی دواړه ګناهګار. د پاک نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ده فرناز، چې کله تاته مثلا په بازار کې دغه تسپی دي دا په 100 روپۍ دي، خو راځي یو کس تا ته په 100 روپۍ درګي، نو ستا په زړه کې راتیریږي چې دا د غلا دي او راپټې کړي دي، نو ته پکې ګناهګار یې باید وایې نه خلک. ډېر مننه هوتک صاحب، دې ته راځم. همدلته په دولت کې خلک دي، یا وزیر د چوکۍ اخلي، یا د دې تر څنګ عسکر د چوکۍ اخلي، یو مامور د چوکۍ اخلي، په روپۍ اخلي. دا د یوه برخه. بیرته راځم، دلته یو لوی وظیفه لري، وزیر به وي، هغه خلک ګماري په دندو باندې، بیا فیصدي په کې اخلي دي میاشتې. دا شی به کېدی شي تاسو لیدلي یا اورېدلي به مي، دغه فیصدي چې اخلي دی د خپل خلک دلته ګماري، دغه فیصدي څومره فساد دی چې دی په خپله کوي د ځان د ګورئ. کله چې ما تاسو ته په اوله مرحله کې هم اشاره وکړله د استخدام په برخه کې، کله چې استخدام یا ګمارنې تعینات په روابطو باندې وشي، د مادیاتو پر اساس باندې استوار وشي، یا هم د حزبي منطقي او سمتي مسایلو پر اساس باندې استوار وشي، دغه ناخوالې رامنځته کوي. که چیرته یو وزیر، یو بلند رتبه لوړپوړی چارواکی مقررات کوي، تعیني کوي، او دا د اصلاحات ادارې نه د چوکاټ څخه لوړی یا پورته یا د هغوی څخه په غیر مستقیم ډول باندې کیږي، هغه مامور چې هغه په مادیاتو باندې تعین شوی، په روابطو باندې تعین شوی، هغه وزیر ته باج ورکوي. نو د دغې لارې نه باید هغه باج، هغه مادیات چې دی پرې تعین شوی، هغه باید دی راوباسي او دی باید پوره کړي. دا لاره تر ډېره فساد ته زمینه برابرولی شي. یعنې وزیر مامور نه معاش اخلي او مامور یې د ولس نه اخلي، حال دا چې باید خدمات عامه وړاندې شي. دغه چاره یعنې په پراخه ډول باندې فساد ته زمینه برابرولی شي. صاحب، ډېره زیاته مننه. راځو دوه پوښتنې په لنډو ټکو کې. یو دا چې اداري فساد چې په یو هیواد کې دومره پرمختللی وي، لکه زموږ په هیواد کې چې دی، په اقتصاد باندې څومره منفي تاثیرات لري؟ دوهم، د حل لارې څه دي چې موږ یو منظم پلان جوړ کړو، یو منظم ستراتیژي جوړ کړو تر څو اداري فساد له منځه یوسو؟ ګورئ، په اوسني حالاتو کې خو په اوسنی وضعیت چې د افغانستان ګورو، ټولنې وضعیت ګورو، د هیوادوال وضعیت ګورو، په ډېر بد حالات کې ده. تاوتریخوالی په کې او ته رسېدلی، ناامني، فقر، بیچارګي، ډول ډول ناروغیانې، لږه په نشه یي توکو باندې روږدي کېدل، دا هغه څه دي چې که چېرته دولت خپل مسؤلیتونو ته ډډه ورکړي، مسؤلیت په ښه شکل سرته ورسوي، دغه ناخوالې چې هغه ټولنه له بدبختۍ سره مخ کوي، د ټولنې د پرمختګ لپاره، د هېواد د پرمختګ لپاره خنډ او ستونزې جوړېدلی شي. نو که چېرته دغه مسایل له منځه لاړ شي، هېواد به پرمختګ ته، توسعې ته، انکشاف ته هدایت شي. اما بدبختانه په اوسني حالات که په ټولنه باندې، په هیواد باندې د اداري فساد هغه اغېزې ګوري، د ټولنې په یو برخه کې د ټولنې مشروعیت سستولی شي، د ټولنې مشروعیت لپاره ستر ګواښ جوړولی شي، او په بله برخه کې په خدماتي او اقتصادي او تولیدي چارو باندې بد اغېزه کولی شي. اوس موږ که چېرته یو تجار یا د افغانستان په سطحه یو څوک غواړي چې په افغانستان کې یا په داخل د افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي،
اغوی نه پر خودل کیږي چې دوی سرمایه گذاری وکړي ګوره کپر خودل کیږي هم وزیر هم تی باج اخلي وزیر هم تی باج اخلي د سیمې منطقي خلک هم تی باج اخلي په اداراتو کې پازابېږي یعنی اغوی دل سر د کیږي چې دا غد اقتصادي په برخه کې او په خدماتي په برخه کې هم یو تاثیرات په ټولنه باندې د هواد په سطح باندې لري کچیر د شفافیت او عدالت اوسې هغه څوک تشویق شي وستایل شي زمینی ورته مسایدي شي دولت اوس د همدغې لپاره د دولت هغه نهاد چې دا باید خاریانو ته لستا ملت تا اقتصادی برخه کې په سیاسي برخه کې په فرهنګي برخه کې به زمینی مسایل کې سہولتونه به برابر کې د آرام او رفاه ژوند لپاره اما بد بدبختانه په اوسني حالاتو کې یو شخص د هواد پرمختګ لپاره یو کار کوي ما په اوسني نظام کې ځینې کړیشته چې د غیر لپاره خند جوړیږي علاوه د دې چې سہولتونه ورته برابر کې دوی خندونه ورته جوړي یعنی دا په هواد باندې او پټولنه باندې یعنی منفي تاثیرات او غیر پراخ کچ باندې درلودل شي او یو د عواملو په برخه کې چې کوم عوامل کېدل شي یو مستحکم سیاسي اراده ده چې په کلک هوډ باندې نړۍ په سطح د هیوادونو په سطح باندې باید مستحکمه اراده شتون ولري د سیاسي نظام د لوړ پوړو چارواکو ترمنځ او بله د اداري فساد په برخه کې یو موضوع بله هم کولی شي چې فساد مخه ونیشي چې هغه د دولتي لوړ پوړو چارواکو هغه دارایانې باید ثبت شي اعلان ته ورکړل شي د مقرریدونه یا د تعیناتو څخه وړاندې او وروسته د مونږ یو وسلم لرو چې په اساسي قانون کې د 1350 ماده پر اساس باندې هلته د 18 مقامونو هغه وضاحت په دغه شکل ده چې کچیر ته دغه مقامونه تعینیږي مقرریږي نو دوی باید درایان او ملکیتونه ثبت شي کله چې دوی د وظیفې څخه خارج کیږي نو دوی درایان باید وڅیړل شي او دوی څخه باید نظارت وشي او دوی څخه وضاحت وغوښتل شي کچیر ته دوی هغه درایان په داسې سطح باندې وي چې دوی معاش نه ایجابولي نو نظارتي کمیټي دوی څخه وضاحت او دغه درایانو چاوت ته رسېدلي دي په پراخه کچه باندې په ډېر لږ وخت کې لاسته راغلي دي دوی هغه منبع باید مشخص شي بله په دولتي برخه کې یو لاسته راوړنه هم د حکومت موږ لرو په اوسني حالاتو کې چې هغه الکترونیکی سیستمونه منظم سیستمونه رامنځته شوي دي سیستم په ټوله کې نظم دهنده ده اصلاحات طلبه ده اصلاح راوستلی شي په اوسني حالاتو کې موږ په دولتي اداراتو کې ګورئ د معاشاتو په برخه کې سیستم لرو په اوسني حالات کې دا هم یو لاسته راوړنه دی دولت د حاضرۍ په برخه کې د کارمندانو دا هم یو لاسته راوړنه ده د سربازانو د هویت د ثبت په برخه کې یو لاسته راوړنه ده چې دا هم کولی شي تر یو حده د فساد مخه ډب کړي که چېرته دغسې حل لارو چارو پسې دولت وګرځي دولت امکانات برابر کړي انشاءالله چې فساد به له منځه لاړ شي افغاني ټولنه به په ثبات کې امن کې او ارامتیا کې ژوند وکړي ډېره مننه کور موازان مننه کور موازان سلام خوشحاله کور ودان قدرمنو لیدونکو دغه برخه د خبرونې پای ته رسیږي ورزو لنډه ده ما تر لنډې دمې وروسته د ورځپاڼو برخه ده.